په خوست ولایت کې یو شمیر معیوب او معلول وګړي له ګڼو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. دغه معلولین د طالبانو د مرستو تر څنګ د حرفوي زده کړو د کورسونو غوښتنه کوي. آینده کې مطلب دا ده چې د ټولو معیوبینو دپاره که کوم کسب کوم کور د سره مناسب وي که نه هغه کسب هغه کور د دپاره مقرر کړلی شي، هغه کور کسب په زده کړلی شي. بل چې کومې دی حقوق دي لکه 6000 افغانۍ ما ورکوي، 3000 روپۍ په نفر ورکوي چې څومره په میل وي. هغه په کول کې په ټاکلي وختو ته ورسېږي، بیا دی څه ګزاره کېږي. که چېرې هغه ډراپ شي او پیسې د حرفوي زده کړې نه لري او چې کومه دغه بیا ډېر د ستونزو سره مخ یا سول کې یا پردې لار کې نوست وي یا چې کومه د قرضې کې بس دا ډېرې ستونزې لري. بیا د خوست ولایتي چارواکي وایي چې په دې ولایت کې 6000 معلولین او 10000 یتیمانو کونډې له دوی سره ثبت دي. د دغه چارواکو په خبره چې لومړیتوب زیاتو اړمنو کورنیو ته ورکوي. دې کې زموږ سره غالباً 6000 معلولین دي یوازې او غالباً 10000 یتیمان درسي، داسې کونډې درسي زموږ سره چې کوم د خوست ولایت ثبت دي. او په دې کې د موږ سره بعضې وخت کې په شپږو میاشتو کې یورې موږ سره هغه کوي چې هغه موږ مستحقه داسې هغه مظلوم کسان ته برابر کړی دی. طالبان په داسې حال کې د معلولینو د ستونزو د حل خبره کوي چې د بشري حقونو فعالان وایي چې طالبان کومه ځانګړې برنامه د معلولینو د ستونزو د حل په موخه نه لري. د دو سال گذشته کې حکومت سرپرست به اصطلاح حاکم از طرف افغانستان در دو دوره تا به حال هیچ نوع راهکار اقتصادی مشخصی که جامعه معلولیت افغانستان بتونه نجات بده مطرح نشده. شاید بهتر باشه که جامعه جهانی در همکاری با ساختارهای داخلی در افغانستان به خصوص با نهادهایی که برای معلولیت کار میکنند در افغانستان همچنان با صلیب سرخ و یوناما هماهنگی بکنند و ساختارهای جدید را ایجاد بکنند که بتونه جامعه معلولیت افغانستان حمایت بکنند. د بشری حقونو د څار سازمان په خپل وروستي راپور کې ویلي چې په افغانستان کې له هرو 5 کورنیو څخه یو سخت معلولیت لري. د شرمنکو په نظر چې تیرو 4 لسیزو جګړو د نورو ستونزو تر څنګ په زیات شمیر معیوبین او معلول وګړي هم تر شا پرې ایښي دي. شمس آرین، امریکا، ژغ.